السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. په نننۍ ویډیو کې به مونږ صدا سي شان ایډیټینګ کوو، خو د داسې شان ایډیټینګ لپاره به ټولو ناول به تاسو په خپل موبایل کې یو دا شان تصویر وباسي او بیکګراوند به ترې ختم کړئ. که تاسو ته چیرې د بیکګراوند ختمیدو طریقه نه درځي نو لینک په ډسکرپشن کې موجود دی، هغه ویډیو وګورئ. نو هغه نه بعد به تاسو بیا په یو کلیک سره خپل تصویر نه بیکګراوند ختمولی شئ. نو ټیم ډېر نه خرابوم، زه خپلې ویډیو طرف ته. بیا به تاسو په خپل موبایل کې د PicsArt اپلیکیشن اوپن کړئ او ښکته تاسو ته چې کوم د پلس نشان ښکاري په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ او د بیکګراوند چې کوم دی دا به تاسو د PicsArt اپلیکیشن ته راوړئ. اوس به تاسو دلته په ټول باندې کلیک وکړئ او بیا به تاسو په کراپ باندې کلیک وکړئ او د تصویر چې کوم دی دا به تاسو معمولی شان داسې کراپ کړئ. چې کله تاسو کراپ کړل نو اوس به تاسو په ایډیټ فوټو باندې کلیک وکړئ او کوم تصویر نه چې تاسو بیکګراوند ختم کړی وي هغه به تاسو دلته کې داسې طریقې سره راوړئ او داسې طریقې سره به یې ولګوئ. چې کله د تاسو داسې طریقې سره ولګول نو تاسو ته دلته کې چې کوم د ایفیکټ بټن ښکاري په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ. اوس به تاسو ایفیکټس باندې کلیک وکړئ او HDR باندې به تاسو کلیک وکړئ او بره تاسو ته کوم چې د ټیک مارک ښکاري په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ. او چې کله تاسو په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ نو اوس به تاسو دلته راشئ په ایډیټ فوټو باندې کلیک وکړئ او د لیکلو PNG چې کوم دی دا به تاسو دلته ته راوړئ او په دې بلینډ باندې به کلیک وکړئ او ملټیپلای باندې به کلیک وکړئ او دا به تاسو دلته کې داسې طریقې سره ولګوئ. چې کله دا تاسو ولګول نو بره تاسو ته د پلس نشان ښکاري په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ او په ایډیټ فوټو باندې کلیک وکړئ او د PNG چې کومه دی دا به تاسو دوباره راوړئ او په بلینډ باندې به کلیک وکړئ او ملټیپلای باندې او دا به تاسو داسې طریقې سره ولګوئ. چې کله تاسو داسې طریقې سره ولګول نو تاسو به بره په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ او اوس به تاسو دلته راشئ په ډراو باندې به کلیک وکړئ او دلته کې پین نشان چې کوم دی په ده باندې به کلیک وکړئ او سایز به ورته لږ کم کړئ او د تصویر چې کوم دی دا به تاسو معمولی شان ځان ته زوم کړئ او دلته کې به داسې طریقې سره تاسو لکیره تیره کړئ چې تاسو شډو دلته کې جوړ شي. چې کله تاسو دا داسې طریقې سره ولګول نو تاسو ته دا نشان ښکاري په ده باندې به کلیک وکړئ او اپاسټي چې کومه دی دا به تاسو معمولی شان کم کړئ نو تاسو ګورئ د تاسو سیاره چې کومه دی هغه جوړه شوله شډو. چې کله دا تاسو داسې طریقې سره جوړ نو تاسو بره په ټیک مارک باندې به تاسو کلیک وکړئ او دلته کې په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ او اوس به تاسو بیا په ډراو باندې کلیک وکړئ او دا تصویر چې کوم دی دا به تاسو په خپل موبایل کې سیو کړئ. د تصویر چې اوس کم دی دا به تاسو د لایټ روم په اپلیکیشن کې اوپن کړئ او معمولی شان کلر به ورته وکړئ. که ویډیو مو خوښه شي نو پلیز ویډیو لایک یې کمنټ پې وکړئ او د ویډیو د لاندې به تاسو ته د سبسکرایب بټن ښکاري په هغه باندې به تاسو کلیک وکړئ. خوا کې به درته ګنټې راشي په هغه باندې به هم کلیک وکړئ چې زمونږ هر یو ویډیو د ټولو نه مخکې ستاسو ته رسي. چې کله د تاسو داسې طریقې سره وکړو بیا به تاسو په چابۍ باندې کلیک وکړئ. ټمپریچر چې کم دی هغه به معمولی شان کم کړئ او ټینټ چې کم دی هغه معمولی شان مخکې کړئ او ویګنیټ چې کم دی هغه به تاسو معمولی شان مخکې کړئ او سچوریشن به معمولی شان مخکې کړئ. بیا به تاسو په میکس باندې کلیک وکړئ او اول نمبر باندې چې کم کلر دی په ده باندې به تاسو سلیکټ کړئ او هیو چې کم دی هغه به تاسو داسې طریقې سره کم کړئ. سچوریشن به زیات کړئ، سچوریشن به هم معمولی شان کم کړئ او لومیننس چې کم دی هغه به تاسو زیات کړئ. بیا به ورپسې چې کم کلر دی په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ، هیو به کم کړئ او سچوریشن به هم کم کړئ او لومیننس به زیات کړئ. بیا ورپسې چې کم کلر دی دا به تاسو بیهي کم کړئ، ډیر به کم کړئ او سچوریشن به زیات کړئ او لومیننس به کم کړئ. بیا ورپسې چې کم دا کلر دی دته به راشي، هیو به کم کړئ، سچوریشن به زیات کړئ او لومیننس به کم کړئ. بیا به د کلر ته راشي، هیو چې کم دی هغه به معمولی شان زیات کړئ او سچوریشن به هم زیات کړئ. او لومیننس په کم کړئ.
بیا به تاسو بټن باندې کلیک کړئ ورپسې چې کوم آپشن دی دلته به راشي کلیریټي چې کومه دی اول نمبر باندې هغه به تاسو معمولي شان مخکې کړئ او ورپسې چې کوم نمبر دی دویم نمبر باندې هغه به معمولي شان مخکې کړئ او ورپسې دریم نمبر باندې چې کوم دی هغه به تاسو داسې معمولي شان ښکته کړئ چې سیډونو ته راشي تاسو تصویر به ښایسته کاري بیا به دلته راشي اول نمبر باندې چې کوم دی هغه به مخکې کړئ ورپسې چې کوم دی نایس روډکشن هغه به هم مخکې کړئ او کلر نایس روډکشن چې کوم دی هغه به هم تاسو مخکې کړئ نو تصویر تاسو ګورئ تصویر ښه صحیح طریقې سره سیو شولو که ویډیو مو خوښ شوي پلیز ویډیو لایک کړئ او خپل رایې اظهار موږ ته په کمنټ کې وکړئ او د ویډیو د لاندې به تاسو ته د سبسکرایب بټن ښکاري په هغه سبسکرایب بټن باندې به تاسو کلیک وکړئ او په خوا کې به درته ګنټي نشان راشي په هغه باندې به هم کلیک وکړئ چې زمونږ هر یو ویډیو د ټولو نه مخکې ستاسو ته رسي د نننۍ ویډیو دا د بل ویډیو پر خپل ورور عرفان الله ته اجازت ورکړي په لوی الله مسپارم د الله په امان